Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kadrmunu pashtano lakasanga chitas ta maluma da nan da pashtun ghorani ghurzang gran mashr Manzur Khan pashtun nan live rali aw zmur da PTM da zindani mulguru da para kam che da ihtijaj elan wak yow mias musalsal po tur pashtun fa watan ki ba da dezim zindani mulguru da khulra khushi ke do da para مختلف تاریخونه مختلف شارو کې احتجاجي نو دا غره کم د کراچي احتجاج سبب پر یو ډیر تاریخ پر 31 مئی باندې سبا د کراچي احتجاج اعلان کړی دی نو موږ اوس د کراچي ملګرو دا مشوره سره وکړه چې سبا 31 مئی به څلور بجې په سوراب ګوټ ګوهر باړه مارکیټ کې دغه احتجاجي پر څلور بجې به دغه احتجاجي د پښتون ژغورني غورزنګ او کارکونانو ته خصوصي تاکید کوو چې د دې شارټ کال باندې چې کوم احتجاج اعلان شوی دی په دې حواله باندې به انتهایي کمپین ته موږ زور ورکوو او خپل زیات سے زیات ملګري به حاضروو ورسره په کراچي کې میشت چې څه ټول پښتانه دي که د هغه تعلق د هر فکر د هر سوچ د هرې شعبې سره تعلق لري که د هر سیاسي جماعت سره تعلق لري ګران منظور خان هم پر ټولو پښتنو غږ کړی دی موږ د کراچي پی ټی ایم هم د کراچي و ټولو پښتنو ته دغه خاص دغه هیله کوو چې د زنداني ملګرو دپاره بالخصوص ګران علي خان وزیر چې دا وخت په کراچي کې بندیوان دی د هغه د ښه خلاصېدو دپاره په کار دی چې سبا په دغه احتجاجي مظاهره کې د موږ سره شریکت وکړي نو زه په آخري کې یو واره بیا د کراچي و ټولو پښتنو ته دا خاص کوم چې سبا پر څلور بجې په سوراب ګوټ ګوهر مارکیټ کوم باړه مارکیټ چې دی په دې کې پر څلور بجې احتجاجي مظاهره ده د کراچي د ټولو پښتنو څخه خواست کوو چې په دې احتجاج کې د موږ سره شریکت وکړي ډېره